गिना तनवीर खान अस्त्र आले गेले दे अगं विली चा सोरल्या तर तयार का हो ख्याल साता अस देर रुआन दे नाखवा انا بدو شو ډېرې واچولې لوټ مار او شوکا کم ظلم دې چاغې نه کوي او دا غي د مشر نوم علاقو خان دی علاقو خان خدای خیر علاقو خان انسانی بنا کے خپل خپے اولا سنا رنگ نکی آگے پورے تندان ماتی گی اوزر خپل دوار رونو تیمو چین شیاطین باندے دیر بخل کو بلے چھے تی زما در اترون مخ کے زما دمرا دہشت خون کی چکر ازر آزم دا خلقو خبونا ساوزی سوزی سا دمو چینا دا غدار سوک زمون د قبیلې یو جنۍ سره واده کړی و هغه جنۍ او ماشوم خو مونږ ووژل خو دله به سزا ته په خپله ورکې زه سزا نه یېرېږم مرګ و ژوند د خدای په لاس کې دی د خپل خدای تر واس کا او زه به د خپلې قبیلې رسم رواج په مطابق باندې په خپلو لاسونو باندې ستا سر پرې کومه او ستا دا ډوکونه به یخني وباسمه خپل بوډا تر باندې به وسکمه چې د په ډوکو کې طاقت راشي زه به دې وسکمه او خپل زوی دلبر ته به هم لېږم ولیږه ولیږه ولیږه
इंसान विना पे बयोलो ताला तास नाराजी कल से पैदा शव्योम न खुदा ढेर बहुसक्यो असो ज़्यादा खुशी बहालत पे पैदा शव्योम ता गुस्सा दा मजलूम दा पारदा योरस बदल बर्द चलना जातेगी अस्ताद जुल्म खिलाफ कोदरेगी ता तोरा पिशो जमुंग दा कबीले दस्तूरना से खबरदा जर्रो कशा बदरंगे खुदा खबर जिफाल करे त्रोर तोरा पिशो पे इंतजार के दा जिद गुंगी भी न बस की नो अलबजी तोरा पिशो तोरा पिशो तोरा पिशो तोरा पिशो मोरे तम माते तोरा पिशो वेले न बची सखला चले तखोमा तासो पागल दे चिता ता तोरो वई ज़ापे दा बंगाल तोड़ जादू कम और खत्म बेकम من زمن په قبيله کې جشن دی سمالور به ډېر ښایسته جامې اچوي تاسې سرخي پوډر بدلو کم چې ټول به حیران شي چې دا سپینه سپوږمۍ څه کم طرفه راله तो बिजो यार पलमाड़ू दा शख्स बंद का दा शख्स दावलदार एंटर न दे चिस्ता बबरबंडम लाबा रावरेगम खूब इज्जतर बांधे संग च गंजी पसर गले वरेगी ता ता जोरदा पता निश्ता चिज शेरे बदमाश बगल में खुदे मां औ मां दुम रमड़ी कड़ी दी چې د پولیس رجسټري ډکې دي اوس به پکې زه ستا نامه هم لیکمه زما نامه لیکلو نه مخکې زما د فولادي سوکسرا لږ ستړی مشي وکړه खबर करी कि मादा कोर दलता जोड़ करे रे तो द हेरोल शेख होने का नशा सवार खाना
د خدای نه پس زه صرف د سرمایه‌دار سړي عزت کوم، غریب سړی خو زه معاش هم نه ګڼم. ماشاءالله ماشاءالله، دا بنگله خو نه ده، سمه د محبوبا قلا د قلا. ما دا کور خپل نیازبینې لور ناز دپاره جوړ کړی دی، یک یوازې لور مې ده. مطلب دا شو چې ستاسو د کروڑونو روپو جایداد واحده وارثه همدا جینۍ ده. نور څوک دی په دې دنیا کې زما ناز ده سوا. ډېره ښه جینۍ ده، خو لږ سخت مزاجه غونته ده، هر وخت په غوسه کې وي. مطلب دا چې په پوزه مچ نه پرېږدي. My sweet Miss Naz, تا خو زه په خپل ټول سامان ویشتم او نوکران خو دې ټول بچ پاتې شو. راشه زما د مخې نه، نن زما مزغو الټه شوي دي. Hold your tongue! په اردو کې ورته وایي خپل زبان خو لګام دو، او په پښتو کې ورته وایي چې د خپلې ژبې دا واګې دې لږې راکاږه. I am the man of action. All the world، ټوله دنیا زما د روب او دبدبې نه یېرېږي، ولې چې زما نوم پیشو پړانګ دی. و چې تا ته وګورم نو ما نه پیشو جوړه شي. ولې چې پیشو زما ترور ده. پیشو پړانګه بچې، لږ په هوش خبرې کوه. زه ستا ترور یم او ته ماته پیشو وې. او آنټي، زه تاسو نه معافي غواړم. اصل کې زه چې جینۍ وچېړم نو په ساري ویلو کې زه بالکل ټایم نه اخلم. ممې، پیشو پړانګ د اولاد ته ووایه چې دی لاړ شي. ولې زه لاړمه؟ ټیټ فور ټیټ، عدل کې بدله. آنټي، دې ته په پښتو کې څه وایي؟ بچې زه راپسې بهر ته ورشه، هسې نه چې بهر چېرته غوبل جوړ کړي. For God's sake, Auntie, she's the bad, the talk, the bad, she's the good man, and I say, it's a madman! دې ګاډي نه پس باچو میم صاحب. ولې زما ګاډي تا ته ګاډي نه ښکاري؟ Of course. زه د نمبر نه مخکې تیل نشم اچولی میم صاحب. ودرېږه چې لمبر درته وښیم. او ودرېږه چې ډمبر درته وښیم. Ladies first. Marquio 25 litera! شکر وباسه چې د قسمت سوله دې کولاو شوه او پېټرول پمپ دې ټوټې ټوټې شو. ډېره د کروڑپتي پلار لور ده، دا له به بل پېټرول پمپ جوړ کړي. او زه ما سره وکړه نه شاته نه ټینګېدله سوری کړم. جی نه د دې نه مخکې چې پولیس راشي او ستا په دې نازک لاسونو کې هتکړۍ واچوي او تاڼې ته دې بوځي او ریمانډ دې واخلي، ښه به دا وي چې ته زما سره په دې اس کښېنه چې زه دې کور ته ورسومه. زه به تا سره په دې اس کښېنمه، ته جوړې ما نه پېژنې. اس به م دنه بوځم او په تاڼې کې به پرچم په تا کټ شي. نو بیا ودرېږه چې زه د چشمو پرې فعله ګیر کې وګورم. تا ټیک وې، بلکل صحیح. لاړه شه او په دې اس کښېنه او ځان وباسه. زه ورځه
जा उसवाया د शेर څو پهیږي ما سره په دیاس باندې کېنا پولیس را روان دي حوالات کې به بند کی راځه راځه नाज ډیره لیټ شو زه ډیر پریشان کړم मिस्टर शाह सवार खान बालिग जिनेदा बाहर से पुही गिरा बशी और रिश्तिया माता सरा डोदा जिक्र नो कुछ जमाजोम नंद इंग्लैंड न रवान استاد وې تا خو مخ خپل زوی ذکر راډو ما سره کړی نه دی دا څه بکواس دی Oh, Uncle, ناست شوه angry. She was too much angry. Miss Nas told petrol pump destroy ko. Tababar ko. The gharib sadi petrol pump. The poor chap bande rahm ke uncle. Dil tawan work uncle. زبردست توان ورکم او ما د ناز 5 منټو کې پکاره ده I need her within 5 minutes. She will be in 5 seconds. Daga ragle. دا لور حاضر ده سیټ صاحب ډېډې دې بدتمیز ته سزا ضرور ورکوي مره دا اسو تختلو د شپېلې ووالو هغې اس زه لاندې راوغورځولم په دې کې پولیس راغلل ده دا سوچ وکړو چې پولیس به ما نیسي زه په خپل اس کې رولم او دلته یې راوستم ته غریب خو څه جرم نه دی کړی تا سره خو یې ښه وکړل خ د سشي خ ته جرم کړی دی او دته به د جرم سزا ضرور ملاویږي د بدتمیزو خلکو دپاره زما دا سوک کافي دی سیټ صاحب جنکو ته دومره ازادي ورکول ښه خبره نه ده دې ته لږ تمیز وښیه تمیز
नन ब्या बार रावतोसरा दा तोरा पिछो पल्लारा के वाला ओगोरा सलोर सिद्धो सलोरा पुटा सिदल बरा तने सब स्टोरी दे गर्दश न बार रावतो उस पर रंग से रंग सादशन खाले वेनादा ऐशिन खाले शल जला में तोली चताणो का चारोस पतालू के मापस मगर जा जमा किशा ओहो लास में प्रेर कला अस्तो ए خوشي كده دي الجليل خير غالي نخبر زوي زمان بحوالكا خدای به دا قربانی نه قبل یلا کو ولې چې دا سړی بے ګناه دی تاسو ټول وګورئ هغه زما زوی دلبره ته به سزا ملاویږي او برابر به ملاویږي د قبیلې د دستور په مطابق چې کله د قبیلې سړی د حکومت د جیل آزاد شي نو موږ هم ټول قیدیان آزاد کړو دی آزاد نن خو ما ستا خبره ومنله دلبره خو یاد ساته چېرته دا لاکو خان نظام در باندې نازل نه شي د دره صاحب زه کلاوم ستا ډېره مهرباني تا په ما ډېر لوی احسان وکړو دې کې د احسان څه خبره ده مرګ او ژوند خو د لوی الله په لاس کې دی ښه ده یار اوس اجازت راکړه که ژوند دې نو بیا ومېلاوي د خدای په امان د خدای په امان ښه د خدای په امان په مخه دی تا ماته سوي ما وی چې خدای د لاکو خان لاسونه پرې کړي ته د دې قبیلې سره تعلق لرې او چې کله ته دې دلته راوستلې نو ما دا وی چې زما د خوبونو شهزاده هم دغه دی رښتیا
ګستاخۍ معافي وغواړه بل خپل مرګ ته تیار شه. واه تماچا او بیا د تماچې په لاس کې تماچا نور هم ښایسته ښکارې. د کمې ورځې نه مې چې ستا دا سترګې لیدلې دي نو زه وایم چې ډوب شم پکې. ظالمې زما خورې د شپې خوبونه حرام کړي دي. زه به در باندې ژوند حرام کم. څنګه چې زخم ولګولو اوس به پې ملهم هم ته لګې. مخکې شه ورشه ملهم راوړه. د ملهم په ضد مرچکې پې واچوه چې نور هم وسوځي. کله زخم ولګې او بیا پې مرچکي اچې او کله داسې ملهم ولګې چې بې سکونه زړه ته پې سکون میلاو شي. دا تشویح د چا دی؟ موږ به په وړوکوالي لوبې کولې ته ولې تپوس کې؟ دا تشویح زما دی. ته ناسې زه سنګین یم. سنګینه نه سنګینه
बख्तवरे ए बख्तवरे वाया से चल ले دا से चल दे چې زه یو ضروري کار پسې ښار ته روان یم هغه شین خالی ما نه پرېږدي بس زما یو کار وکړه څه کار دا سے چل دے چې ما سره دروغ مینه وکړه وای الله دا چل مال نه راځي و دا چل به درته زه وښیم ګوره بختوره زه تا سره مینه کوم څنګه چې مجنون شوده لیلا سره کړې وه او بېوقوف فرهاد شیرینه سره کړې نو زه ستا لیلا یم او د لیلا لورې ودرېږه چې په منځ دوړ شلم دا د راني صاحب جنگ تود شو د خر په لکه سور شه दिल पर भी जम्मा ज्यादा रो मिनो का د جهاد تلو ټیم پوره شو بچي زه چې حج ته ورسمه نو تاسو دواړو ته به دوا کوم او مورې چې د سنګین لالا واده دې وشي زما واده پرېږده خپل غم کوه خپل ښه بچي خدای م خوشحاله ساته راځئ چې ځو راځئ مورې ناوسته کېږي ځئ چې ځو کریم داد خان هلکه دلته تخکار پسې ګرځې آل تستا نصیب جوړولو والا مرغه یعنی مرغ زرین ستا په سر تاویږي را تاویږي خو یاد ساته که چېرې دا مرغه تا نه چېرته لورې والوته نو بیا به لاسونه مروړې زه چې یو ډز وکړم نو مرغ زرین به زما په قدمونو کې پرته پام کوه چې دا
کچا حرکتونه کې کني ډېر وخت پیمانه ہے او په ګوتو به هیڅ هم در نشي ګوره دی یو جذباتي او سر تیز انسان یم زر زر د مطلب خبره کوه هو نو بیا واوره زړګیا زه تا خپل زوی جوړول غواړم دا خو لا واده هم نه دی کړی او ټول عمر یې په عیاشۍ کې تېر کړی دی او زما غوندې بدعمله سړي نه ته زوی جوړول غواړې د شاه سوار خان د جایداد اډو سه حساب نشته او لوري لوري دومره ښایسته ده چې په کتو به نه مړېږي او زه به په حساب شمارلو نه ستړی کېږم ما ته منظوره سرفرازیه شوتا ډېډي وایا ډېډي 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 Miss Naz! Oh! ټول موډ دی تاسو کو وای څه دی ما په twinkle twinkle little stars late hours کې یو decision وکړو چې why should not I marry you زه تا سره واده ولې ونه کړم څه ډول چا سره واده کې د درېیمې کوڅې اخري کور والا جینۍ سره دا سنډل به تخپو کې واچي او د دې ځای نه به په مکیز روانه شي ولې چې په ځمکه باندې د ګلاب ګلونه پراته دي او مطلب مې دا دی چې خپې دې چېرته جوبل نه شي ډېډي تاسو ویلو چې ما جرمني نه نوی مرسډیز راغوښتی دی هغه به کله راځي را بشي بچې ډېر زر به راشي ملک صاحب دغه د مونږ راغو Welcome, my friend. Welcome. How do you do, Malik Sahib? Fine. Malik Sahib, da zama zwe Karim Tat Khan. Hello, uncle. Hello. Hi. خو مونږ ورته د ډېرې مینې نه کدو وایو کدو او پیټه کدو کریم دا د زما زویه دا ملک شاه سوار خان او دا د دوی ډېره نازولې لور مس ناز ده چې د دې ټول جایداد واحده وارثه ده دا اوس ته پته ډېډي چې زه صاحب عزته جنکې ډېرې خوښوم ډېرې چې د هغې په جایداد لکه د خامار کښېني نوم د کدي ده خو خبرې دي د کریلو دي خلې شه بکواس بند کړه بچې مسټر سرفراز خان راځه چې موږ بار لا شو دا واړه په خپله کې ګپ لګوي او موست ویلکم زه چې ځو مسټر کدو جی قربان شم ما ته هم څه ووې تاسو د انسان په شکل کې میله لیدلې دی نه مې یې کتلې د لیدو ډېر ارماني ما دا وګوره بدی سکے قیمتی سامان خو تانه پاتې شو هیرې جواهرات او کالی خو په دې صندوق کې دي بچې دا واخله دا هم ځان سره کېده او دا هیرې جواهرات دا ټول ستا دي واخله که نور څه دې پکار دي هغه هم واخله دا لاکټ هم واخله بچې شل خالق لا خو کوي خو یا ساته سیټه خیرات نه غواړي
न बच्चे दार सफो माता था बखपला खो खदर करी दी ستاسو خیال دی چې ته ما لږ شانتي کول راکې او شین خاله به دوکه کې ना बच्चे ना दा ته سوې ته خو زما د لور پشانې او چې لور دې راته ووایي نو بیا اجازه ته م راکړه چې په دې قدمونو کې لږ ساعت دپاره کښېنم बच्चे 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 स्ता आवाज बिल्कुल जमालुर सर मिलावेगी नन नपस त जमालुरे जमालुरे जमा بابا بابا ته نن نه بس خو د شین خاله سر ته پکارې نو غوښتو کې به شرم نه کې بابا خلاص اوس ځم د خدای بابا بابا टिटे स्तरगे अस्तादा उच्ची शुंडे दा हाल वही चित्त तो खाली लास रागले खाली लास आया माल चढ़ता दे जवाब राका दादा चुप खुला दा हाल वही चित्ता तबा सजा मिलावेगी सजा दादा मंजूर दा माता मंजूर दा दादा तब कबीले रस्म और रिवाज मुताबिक पिंजो और पिंजोलस तेरा सुकोड़ो सजा दर गुमा सजा د قانون په مطابق شکر کړی و خو د دې مال ما واخیستو د دې سزا حقدار زه یم دا د دې مال دا دروغ دی دا مال زما نه دی منګړه بکوس دلبرا دا بدبخته د دلته راوستلې اوس پر دې سزا ته ملاویږي ته نه دلبرا نه هلاکو خانه دا زما بچی دی ته سموایا شین خاله کوړې خو دلبر ته لګېدلې دي خو داسې راته ښکاري لکه تا خوړلي پروردګاره کوړې خو دلبر ته لګېدلې دي او په ملا نښې د شین خالې جوړې شوې دي ته رښتیا وې دلبر صاحب او زه دلبر یم زموږ روح خو یو دی خو تنم جدا دی دلبر زما ژوند دی دلبر زما ژوند دی
تا څه خیال و چې زما په سترګو دې تیاره وي نو زه به تا نه پېژنم څنګه نه زه ستاسو کلي ته د زمان واده دپاره راغلی ما ته به راځې او که نه ولې نه ستا دپاره संगीन लाला वो संगीन लाला बखैर यार दा जमा मशहूर रोड संगीन लाला रे लाला दा जमा दोस्त दिलबार दे चाची जमा जोन द कबीले वाला ने बचकर हाँ यार दा होता पर मुंह ढेर लुए एहसान करे दे यार इंसान चे इंसान पकार नशी अवस इंसानी और ठीक था नु बि अनंत जमंग मेल में गोली चिनन पकली की वादोम देलता او هغه واده نه چې موږ لاړ شو کنه نو دا هغه واده خوان رنگ چې کوم دی نور به هم زیات شي
عظمت علاقو خان رونیو چین خاله د چا عزت سره لوبې کولو نه مونږ هیڅوک نشي منې کولی. شین خانه د مور د خېټې نه چړې سره پیدا شوې وه. زما ړومبی چاړه د مرګ تړتړو وی او دویمه د مرګ نغاره. شین خاله د پیریانو قهر د باندې نازل شو. نه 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 دې ته څه مه وایه، دا زما د زوی چرغاله ده. نه د دې په ځای ما حلال کړه ما ستا د زړه د ارمان بم پورا کما ځه روک شه ووایه تاسو کې چا دې جینۍ ته لاس اچولی و هماغه به دې جینۍ سره واده کوي. واده ما ته دا منظوره نه ده. زه پاکه یم خو زه قسم خورم د دې په بربنډ وجود باندې د دوی لاسونه نه دي لګېدلي. خو زما دا فیصله ده چې دې جینۍ سره به شیاطین واده کوي. واده واده نشي کېدی. تاسو ته جنۍ د خوښې نه بغیر تا واده نشئ کولی. زما نوم هلاکو خان دی. ظلم زور زما نوم سره لیکلی شوی دی. لرې شه زما له لارې نه. چېرته د هلاکو خان عذاب دا په سر باندې پرونه دي. پتا چېرته د خدای عذاب نازل نشي. ظالمه ته خو جوړ د خپل مرګ نه هم نه خبر. زما بچلو والا په دې دنیا کې پیدا شوی نه دی او ستا د خپل مرګ دپاره تیار شه. هلاکو خانه ته بهادر یې. تا ته پکار دي چې دې ځوان سره د لاس په لاس مقابله وکړې. ما ته منظوره ده.
उस खुबा मजराजी बच्चू وینه ماته دا आवाज کوي چې ستا دا سر د دې تورې په دې څوکه باندې کېدمه او ټولې دنیا ته وښیمه چې دا دی د ظلم انجام او ظلمون پخپله کوو او هر دشمن انجام ته مونږ پخپله رسوو نن به خلق زما ظلم او ستا انجام ګوري نو بیا راشه دا خپل ظلم وښایه او زه به تا ته د یو غیرتي پښتون د مټو زور وښیمه شو چې دا غرور شیاطین لا ژوندی دی زما نامه تیمو چین ده او د پاکستان نه چین پورې زما دهشت خور دی ما ته خو تاسو ټول د چنګړیانو اولاد ښکارئ هغه چنګړیان کم چې د مردارې نه څرمن وباسي او غلبیلونه ترې جوړوي او بیا پکې سوري کوي خو زه به په تاسو کې دومره سوري کوم چې بیا به هغه سوري تاسو شمارلی نه شئ زمونږ بېعزتۍ کولو نه مخکې خپل انجام ته سوچ وکړه انجام الله ته معلوم دی اوس زه بسم الله د دې سوک نه کومه Ah!
سترګې ورو کولاو کا ډاکټر صاحب کړکۍ کولاو کوي ډاکټر صاحب بجلی ولګوي کنه ما ته څه کاریږي ډاکټر صاحب ما ته څه کاریږي دا خو ټوله تیاره ده ما ته څه کاریږي ډاکټر صاحب تاسو شو ډاکټر صاحب سما څنګه ته پولیس نه ښکاري دې د سر په یو داسې څه باندې خوږ شوی دی چې د ده نظر لاړو ناس زړون شوه ما ته هېڅ نه ښکاري ما ته هېڅ نه ښکاري ناس ما ته هېڅ نه ښکاري ما ته هېڅ نه ښکاري غریب سړی چې ړوند شي نو بخت یې را بیدار شي د کار روزګار نه هم خلاص شي او په ناسته ناسته ورته خیر هم ملاویږي انکل تاسو ته شرم پکار دی چې یو غریب سړي زړه ازاروئ سنګینا زه به ستا علاج کوم او که بیا هم ستا سترګې ټیک نه شوې نو زه به تاله خپلې سترګې درکړم خپلې سترګې नाज बचे दा सके ډېرې سنګین ته هم داسې نه ښکاري سنګینا خو نه شوې संगीना ته تیار شه سبا نه بل ورځ ته علاج دپاره لېږم ډېرې زه هم سنګین سره لاړه شم नाज ټیک وایي سیر صاحب بیا په دې دنیا کې زما سیوا د ناز نه نور څوک دي سیر صاحب خو دا ممکنه نه ده چې ناز دې لاړه شي بیا ما ته د علاج کولو هېڅ ضرورت نشته ناز دلته زما ساه ډوبېږي ما بهر ته بوځه ما بهر ته بوځه ناز ما بهر ته بوځه شاه سوار خان دا جنای خو به ستاسو عزت د خاورو سره خاورې کی د دې زر څه بندوبست کوه सेठ साहब दूर बद यो रोज दे अडून सड़ी सरा वात कई वक्त बदर बाने तेरी खब्या बला सुनम रोड़े करीम दादा तासु फिक्र मकवई د دې علاج مالا راځي زما دلبر به دو نه مني هغه دومره غوسناک دی چې زما په مرۍ به غلی شي او زما په مرګ به هم سر پونه کي بچې دا زما د عزت مسله ده او بیا زما د لور حیا هم په دې کې بچ کېدی شي که زما په مرګ ستا عزت او ستا د لور حیا بچ کېدی شي نو ماته منظوره ده
दगला और डाके वालो चाचा नंबर दे तोरे जमाले बख्तबरा चाचू आओ दिलबर दिलबर चढ़ता दे अगनंदाला की जोरवर सड़े अच्छा सवार खान पखोर बा टाका चाई आओ दाशा सवार खान आग सड़े दे चासर ची जमा दे इतला पा मुताबिक शिन खाले नन दाग बंगले ततलिदा او شاه سوار خان اشین خالینا پللو جوړه کړی دا نو بیا لاړ شي او دلبر دا سلم سوی جاغ شین خاله دمرگ خوب دکی شین خاله ما ته چې زه تاسو مینه کوم دلته د یو په کور کې شپې تیرې دلبره خو د دې نه مخکې یوه خبره دې وکړه نو په دې چړه باندې به خپله سینه وشلوم شین خاله تاسو خیال چې دلبر مړ شو ته آزاده شي زه به تا بل دپاره ژوندی پرېږدم څوک یې ته څوک یې څوک یې دشمنان وړون کړو دلبره او سیټ چا چې ما ته لور ویلې دي هغسې دلته د ده خدمت او د علاج لپاره راغوښتې ما ستا شیر خاله د پرخې په شان دې پاکړه دلبره د پرخې په شان دی څوک یې ته که تا ووایې چې ته شین خالی پسې راغلی نو شین خالی به بدنامه شي او ستا یار سنگین به ستا باره کې څه سوچ کوي او دلته څنګه راغلی یو غل په نیمه شپه کې د چا کور ته څه دپاره ځي څه خیرات خو نه غواړي سیټه دلبر زما یار دلبر راته زه دلبر ملبر نه پېژنم زه یو غل یم دا आवाज خو بالکل د دلبر په شان دی دنیا کې د ډېرو خلکو آوازونه یو بل سره ملاوېږي سیټه ستا پولیس په څه وخت راځي ما ګرفتار کړي او دلبر په جیل کې دی او دا لاکو خان باچي د نور په شان ته تیزه او سره ده نو بیا راځئ چې د دلبر پلان او د چړانګو مشر ختم کو څوک یې هلکه څوک یې پرېمې دی اوس دلبر زما په سترګو کې لکه د زغې غړېږي اوس به زه تا حلالوم نو دلبر به زما مخکې په خپله راشي زما دلبر زما بچې په دې دنیا کې به یوازې پاتې چوپ
ډاډې تا ته په سنګین باندې ترس نه راځي چې ته په دوکه باندې یو خانه بدوشه نجلۍ د هغه سره لګي هغه ته به دا نه معلومیږي چې دا ناز نه ده هغه ړوند خپل ځان نه پېژني هغه به شین خلیج ته وپېژني زه په خپلو کارونو باندې ښه پوهېږم پوه شوې سنګینه ورځه نه وخته کېږي ناز چېرته ده زه سنګینه چې ځو ته ناز یې او زه ناز یم کمال دی ته اوس ما پېژنې نه سنګینه کېنئ په مزه بچی پتا څه چلو شو ګوډاکو ډاکټر راولئ زه په خپله پریشان یم چې دې به څه کېږي که زما منې ملک صاحب نو د دې جینۍ واده زر تر زره وکړه د هر څه بهیر کې او چې زموږ واده وشي زه به ستاسو په دولت هنیمون په امریکا کې منو کوم فضول خبرې مه کوه ملک صاحب تاسو د واده تیاری وکئ تل خوشحاله اوسه ناز بچی زما بچی دا څه وشو مولانا صاحب که دا بې هوشه شول نو څه وشو ته نکاح ته له د جینۍ خوښې ته څوک ګوري ما ته په دې حال کې قبوله ده قبوله ده بند که دا بکواس شاه سوار خان کچا خوله لږ دی د واده دپاره لږ جذباتي شوی دی بچې بچې په تا څه چلو شو زما بچې بچې ډاکټر راغواړئ مونږ علاج کوو لګیا یو اوس دیتا د دوا نه د دعا ضرورت دی یا الله زما لور ته خیر وکړي رحم وکړي مورې ته پریشانه کېږه ما اورېدلي دي چې کله شهزاده همایون ناجوړه شو نو د دنیا طبیبان او حکیمان د هغه په علاج باندې ستړي شو خو هغه جوړ نه شو بیا بابر باچا د خپل زوی همایون د کټ نه وچه کرې ولګولې او الله تعالی ته په زارۍ شو چې زما ژوند زما زوی له ورکړه بیا بابر باچا څه وکړه هغه چکرې ولګولې او همایون ټیک شو خو درېغه چې زه د ناز پلار وې او یا د هغې مور وې
दिलबरा स्ता प्लार अलाकू खान हुआ चलो कम लफ्जों के द मतलब खबरों कई हलाकू खाना स्तासु द कबीले यवजिने शिन खाले दरेत योगडून गुड शल सड़ी सरा द बद अखलाके साजुन तेरे ही लग गया था हाँ हम दागवालू जिधर देश जुर्म तासो हाँ द्वालू बुतरे मानो ता ये प्रत्ना का सजावट है जिस्ता लार द सपाशी जितो ना सर वादो अमन साहब दशा सवार पर टोल जायदाद बांधे कब्जा होगी कब्जा हाँ ना हलाकू खान ना दमलक शाह सवार खान पजादात के बदतमुंग सरा निम पनिम शरीक वाले मंजूर था मंजूरादा समाज कसम विदखपल मजसूब प्लार पाश से बांधे चे जबाला को पत्ता से मर कुछनम चे प्या पत्तर क्या मता पूरे सोग डाला को नून नाखले
डॉक्टर सेवे चिस्ता स्तरगी बा ډېرې زر روښانه شي. سترګې خو به مې روښانه شي، خو خدای خبر چې د زړه دنیا به مې کله رڼا کېږي. موږ به ستا د زړه دنیا داسې رڼا رڼا کو څنګه چې ستا د رور د مینې دنیا هلاکو خان روښانه کړې وه. اے لوندا وجنو خو مونږه تا رستو خو دې نه مخکې به تا سره لږې لوبې کوو لوبې. دلبره زما له سترګو نه راغله ما ته هر چا ښکاري دلبره پاڅه وګوره زما سترګې ټیک شوې زما له سترګو رڼا راغله دا وګوره دا څه خمولې زما غم مه کوه شکر دی چې ستا سترګې ټیک شي دلبره سیتا بهر ته روزه سیتا بهر ته روزه د کڼ نه جوړ په دې غټه حویلۍ کې ړوند پوڼ لکه د بت ناست دی بهر ته روزه سیتا بهر ته روزه یو زوی زما مړ چلو او بل تاسو والا په سترګو ړوند کړلو څه کسر و زما د زوی څه ګناه وه زما د زوی سیتا بهر ته روزه بهر ته روزه بهر ته روزه نه داسې نشي کېدی زه تا مرګ په خوله کې نشم پرېښودی زه ته یم لاړ شه ستاسو امانت ما سره پروت دی که سنګین ستا زوی دی نو بیا به زه خپلې لور ناز واده سنګین سره کوم ودرېږه لکه پرېږده دا جینۍ زه بېوقوف زه نادیده سئ د ناز دپاره به زه خپل ځان ډېر په ناز او په انداز باندې قربانو کریم دادا د شهادت د شوقین خان باندې جام شهادت نوش کا
तयाची जेवशपा तूफानिश पवा पलारा के स्ता खजद तकलीफ शोरो शो और तजमन द कबिले खेमो तरागले और जरा थरा लाड़मा अल्तस्ता यो मशमा पैदाशवा हाँ माता याद दी तो अगई ओ ब्याह तक कारण शवे आगश पस्ता ये वलूरना पैदा शेवे कुछ जबे औलादों मा पागे की ये माँ पटकड़े दा दात सवाए रिश्ते आवे माँ कम ज़ैदा ज़मालुर चरतरा ज़मालुर सोकता ज़मालुर सालुर सालुर शिनखाले दा शिनखाले ओनन बहला कुखान शिनखाले अला लई ताने शिकते दशा सवार दलूर दलता मौजूदगी तेरा जरूरी था मलक साहब जा खैर सड़ी सरा पतेरो पस जुर्म के बा मुंशिन खाले अला लऊ और नाज नाजबा तदे जश्न पर मुका के रॉक्स कई रॉक
दिल बर माशुका नख पेड़ कुलिशी और नला सुना और जमा पलास के तुरदा और बदे तुरे बाने बजो ताला लूमा उस्ता पवीने बाने बजो पला तंदमा तो सिन खाले कुस्तासो आखिरी ख्वाहिश हुआ तम आखिरी ख्वाहिश दादे चित्तर दियो फरिश्ते पलास की भी उस्ता सर्द जमा तखबू की भी ना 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 जमासर दाने चिकिने सेठ ना माता बाबा बोले चिकित्सा प्लाहरेम बाबा जरिश क्या हुआ नन माता दा फल करे त्रोना दा पता हो लगेगा चित्त जमालू रे आओ नास ता होना माँ पजन के
ये या طول عمر کې د خلکو سرونه پرې کړي دي علاقو خانه وړل نن ستا نمبر دی تا به چې د چا سر پرې کولو نو تا به وي بم خو زه به بم نه وایم زه به وایم یا علي لاړه مردار شو Yeah!